د موازین د پاره بم حدیث مبارک کې راځي د ونو پاڼیم د قیامت پورس باندې گواهی کوي. د موازین د پاره به د قیامت پورس باندې کانی هم گواهی کوي، لوټی بم گواهی کوي. یا رب د دې انسان آواز ما اورېدلې ده. حدیث مبارک کې راځي چې چا یو کال ځانونه وکړل، یو کال ځانونه، د الله پیغمبر فرمایي د دې انسان د پاره جنت واجب شو. بل روایت کې راځي وي چې چا 15 کاله ځانونه وکړل، د دې انسان مخکینی او وروستونی ټول ګناهونه معاف شو. بل روایت کې راځي چې چا 5 کاله ځانونه وکړل، د دې انسان د جهنم د اور نه ازادي د انسان ته میلاو شو. حدیث مبارک کې راځي چې د اسمان فرشتې د دنیا یو خبرم ناوري، صرف د مؤذن آواز اوري. د دنیا یو خبرم ناوري، صرف او صرف د مؤذن آواز بر پاسمانونو کې فرشتې اوري. حدیث کې راځي وي مؤذن مجاهد پی سبیل الله دی. حدیث کې دام راځي وي مؤذن چې کله وفات شي د ده بدن به په قبر کې نه خاوري کیږي. او د ټولو نه غټ فضیلت دا دی چې مؤذن کله د قیامت په ورځ باندې د قبر نه راپاسي، نو دا چې راپاسي په خپل قبر به ولاړ یو ځان به شروع کړي، نو خلک به د ده طرف ته رامنډې وخي وي، دا جای نجات دی، دله به غاړې ورکوي، ده ته به پناه اخلي. زموږ خلک اذان ویل یا شرمیږي او یا سپک ګڼي. حدیث مبارک کې راځي وی امامتای تدیر ما خوشحالی گئی، ازان تدیر خوشحالی گئی، زکا الامام و زامنون، امام زیمدار دی. نو بس که دی امام پا دست کی فرقو در طول و مقتدین و دمونزونو چه کم گنا دا اگر دا پغار بانده دا، دا قیمت پورز بانی با تمام مقتدین بری و خلاص. الامام و زامنون، امام با در طول و دا گنا پیٹه و چته. الله دې راته اسانه کړي. په جومات کې یو مؤذن کافی نه دی. ځینې جوماتونه داسې شته دی چې په هغه کې بعضې باباګان اذان کوي، نو د خلکو سره پیسه مې جګړې کوي. نه وایي دا خو زما اذان دی، د ماسپښین اذان زما دی او د مازدیګر هغه زما دی، او ته به یې رانه نه کړې، په دې کې سخته ګناه ده. د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام څلور مؤذنین وو. حضرت بلال رضی الله عنه داسې یو ړون صحابي و، عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه، دارنګ سعد القرات رضی الله عنه، او سلورم ابو محزوره رضی الله عنه. دا دوه مؤذنین چې کوم دي، بلال رضی الله عنه او عبدالله ابن مکتوم رضی الله عنه، دا په مدینه منوره کې په مسجد نبوي کې مؤذنین و. او حضرت سعد رضی الله عنه چې کوم دی، دا په مسجد قباء کې مؤذن و. او ابو محزور رضی الله عنه دا په بیت الله شریف کې مؤذن و. نو د یو مسجد دپاره یو مؤذن کافی نه وي. الله جل شانه دې زموږ دپاره د دوی د اذانونو د خیر او د برکت ذریعه وګرځولېږي.